که رخ می واخلا خو نظر دستر گنا اے مالکا رخ می واخلا خو نظر دستر گنا کی دیشی پس لمرگ می جانان دیدن لراشی گرانو قدر مند و سلامونا ز جمال اپنی دے دوستانو زمونگا یو دیر خوک مرگرے دیر خوک دوست معظم خان د یوټیوب چینل نوم دے معظم خان پروڈکشن آغا تاسو فالو کئی سبسکرائب کئی کلی لائکونه پی ورکو ہے کومنٹسونه پی ون ورکئی چې ښه ښه پروګرامونه وړاندې کړي او بله واورئ د دې پروډکشن د اړخه به تاسو ته خاکي ډرامې گانې او زما پرنګې ځواني الله هم خوشحاله ساته سلام.